بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتونکو زمنی فرمان پروگرام رختیا سدی سره کتونکو لګه څنګه تاسو په پدې د خپل پروگرام کې مونږ هغه شخصیت راغواړو کم شخصیت چې نه صرف دا چې په پاکستان په موجوده سیاسي صورتحال باندې جوړ نظر ساتي بلکې هغه شخصیت کم چې په تیر وختونو کې د پاکستان عسکري چې کم حکومت ملي پاتې شوی دی د پاکستان سیاسي چې کم هنزلې پاتې شوی دی هغه باندې ډېر زیات جوړ نظر ساتي نن یو وار بیا موږ کوم محترم شخصیت له دعوت ورکړی دی او موږ زحمت ورکړی دی په پروګرام کې شریک دی هغه د پاکستان هغه شخصیت دی ملګرو چې د پاکستان هغه اپس اینڈ ډاون ټول لیدلې دي د پاکستان په مختلفو چې کم صدور تیر شوی دی د هغوی سره کار کړی دی وزیر اعظم چې کم تیر شوی دی د هغوی سره کار کړی دی د مختلف سیاسي مشرانو سره ناس پاس انسان او د پاکستان په موجوده او په تاریخي سیاسي او عسکري مکمل چې کوم صورتحال دی باغی باندې ډیر جوړ نظر ساتون کې شخصیت جناب محترم روجاد خان صاحب د سره موجود دی سر تاسو ډیر مننه تاسو پروگرام کې موږ وخت راکو سر زما اول پښتنه بس تاسو نه دی چې یو تور لګول کېږي یو الزام دی چې په پاکستان کې نن سبا څومره هم بدی پیخي دي څومره بدامني ده دا د هغه وخت د پالیسی نتیجه ده کم چې په زیولک دور کې هغوی خپله کړې وه تاسو په زیولک دور کې هم پاتې شوی په ډېر لویو حدو باندې پاتې شوی یئ تاسو په خپله به زیاده خود داسې ګڼئ چې آیا واقعي داسې ده چې هغه پالیسی نتیجه ده چې نن په ټول دنیا کې پاکستان بدنام دی دا بالکل غلطه خبره ده جی یعنی زیولک صاحب چې دی روسیان ریډ آرمی چې رالله جی اکس اکراس کو افغانستان باندې افغانستان باندې قبضه وکړله او دا وی فوج چې کوم دی هغه جلال آباد کې وو زموږ د سرحد نږدې دي بالکل او د خلکو دا خیال و چې د دوی مقصد چې کوم دی د دوی ابجیکټیو چې کوم دی هغه افغانستان نه دی خو مخکې راځي بارډر و کراس کوي او پیښور ته به راځي او نیغ به ځي کراچۍ ته جی ګرم پانی کی تلاش گرم پانی کی تلاش میں جی دومره سخته یره وه جی دومره سخته یره وه جی اب گورنمنٹ پہ لیول بن جائے ہوا ہلکو ہلکو پر رکھے ریڈ آرمی ان جلال آباد انتنکیبل جی دے خلاف ہو کتا سو ہسٹری گورا کرے جی پیرنگیاں سنو کڑی اچھے دے دے کے چوڑا جوڑی کڑے بھی اور ٹرین ہے راوس تھل دگا پورے خیبر کے اور سو سو دا خو جے دا پارا کڑے وچ دوسرا دا فکر ہو کہ نندے کا سواری دا روسیان راضی جی سنو جی نہ دا کوئی پوخ سے خورا نغلل خدا من پوخ کے چکم دے گورا د دې په منځ کې دا یو دغه وه اګریمنټ وو جی د برټش امپایر او رشین امپایر په منځ کې چې دا افغانستان چې کوم دی دا نیوټرل کنګډم به وکړو دوی سره به موږ څه دغه نه کوو انټرفیرنس نه کوو او د دې علاج هم دغه دی کنی نو دې ته کې به ډېر لوی مصیبت جوړ شي نو د هغې په نتیجه کې دغه سیټلمنټ چې کوم و د اګریمنټ چې وو نو هغوی به چې موږ به اکسس نه کراس کوو افغان لیکن اکسس یې کراس کړو جی چې اکثر سي کراس کړو ښه نو بله خبره دا ده چې په ملک کې دننه د دې ریډ آرمی راتګ او افغانستان اکوپای کول زموږ په وطن کې پاکستان کې هم د دې خلاف ریئکشن ډېر خراب وږي ډېر خراب و اسلامي مملکت دی انډیپینډنټ سابرن مملکت په هغه زمانه کې او هغې باندې ریډ آرمی چې کوم دی هغه راضي او قبضه پرې کوي او دغه پرې کوي هر څه ایکسکیوزز چې دي هر څه باندې چې کوي نو خلق ته دی دغه جو الگ سب سو کرل امریکن اس فروم فکر پیدا شي جی چې بعض هم خلک دا مې چې زوی ترمن ځکه مهد شو دا افغان گورنمنت او دا رشین چې کله په ملک د نن داسې حالات جوړ شي یو بل د مرسته ضرورت وي هغه اګریمنت په وجه باندې رشیا چې دغه راغلی واخو بیا ولوي سیاسي رنگ ورکو د انټر د مداخلت رنگ ورکو بدنامې کړو دا څه خبر نه دا خو دوی خو به کنه چې موږ یې انوایټ کړو کنه دا غلطه خبره ده جی چا انوایټ کړی نه دی جی نو دغه چې کوم دی نو زیاولک صاحب په هغه ځای کې ټول د دې رشین اکوپیشن د افغانستان د دې خلاف هغه خپله خلک یې هم خپل ټول دغه کړل تیار کړل او دغه پریپریشن یې هم وکړل هر څه وکړل افغان چې کوم مجاهدین دي هغوی سره تعلق پیدا کړ امریکې متوجه چې موږ هم دا نه غواړو تاسو هم دا نه غواړئ
چې دوی دا امریکن رشن اکوپیشن چې دی دا یو قائم بي دا ډېر خطرناک خبره ده مونږ به درلا دوی له به وسلم ورکو دوی له به مونږ فاینانشل سپورټ به ورکو مونږ به له هر څه ورکو شي چې د دوی د ملک نه ریډ آرمی لرې شي پوه شولې که نه دې باندې خو د شا اعتراض نه وشي دې باندې خو په دې خو څوک خوشحاله نه چې ریډ آرمی چې کوم دا د جلال آباد کې بریدنګ ډاون آر نیک که نه جی بالکل ښه جی نو هغه چې کوم پالیسي اختیار کړې وه ٹوٹل پاپولر سپورٹ ہو جی ٹوٹل پاپولر سپورٹ دو سے انٹیریئر سیکرٹری مگر جی بالکل ماتا معلوم ہو چاہے خلق اسے سینٹیمنٹ تھی اس سے ماتا معلوم ہو چاہے خلق اسے سینٹیمنٹ تھی دا امریکنان ودا اکوپیشن متعلق اپنے اگر کیسا بلا ہو جی خواہ دا آخی سپورٹ پر نتیجے کی سوویت یونین جی کم دے اگر ختم شو کار خبر دا تا سنے گڑی چی پا دنیا کی اگر بیلنس آف پاور ڈسٹرب شو یو چی کم سوپر پاور دن امریکہ دا بلکل دا غیب نتیجے کی دا سی ہو شو مونگ اگر بیلنس آف پاور ڈسٹرب کو نو مونگ دا موجود صورتحال و امریکہ پا مضبوط والو کی دا مونگ لاس نہ دے مونگ دا ضمہ دار نہیں ہویا نا نا کورا اس کا تاسو دا بھائے چی دا رشن اکوپیشن آف افغانستان دا دی مخالفت نو کول پکار نا شاید پا جی ترقی باندنو پکار دا سی خپل ارسر آغا خپل خلق نا مونگ خوش کنو لگ رہا تھا مونگ خود آغا دا غبی چی سر دا او مونږ امریکانانو ته وایو چې تاسو به هم ناراضه که تاسو څه دغه کوی مسله مسله ورکوی هغه به بیا مونږ ورکوو د مجاهدین به مونږ نه لېږل په هغې وخت باندې مجاهدین او جهادي تنظیمونه دا شودونه خو مونږ مونږ ورکوو که نه د روسانو مقابله کوله روسیان چې کوم دي د مخ د افغانستان نه چې تختولی دي خو مجاهدین کړی دي که نه جي نو دا غلط کار خو نه دی که نه جي دا امریکانانو خو نه دي وباسلي دا خو د افغانستان خلکو وکړي هغوی وایي چې مونږ لرې کوو دا خو به دغه خلک دی پوه شولې که نه جي او دوی لیکن مونږ سره نه پیسې شته نه وسله شته هېڅ نشته راسره که دا دوی نه وی کړی نو دا خو به ناست وو لکه زمونږ سره په هغې وخت بل آپشن بالکل نه وو بالکل نه وو به آپشن نه جي بل او د هغوی سپورټ چې کوم دی دا د پاکستان فرض وو ان اور اون نیشنل انټرسټ ان اور اون نیشنل انټرسټ نن افغانان چې دی هغه ګیلمن دي او مونږ چې کوم سپورټ د افغانانو کړی په تیرو وختونو کې د هغې څه نتیجه مخته راندله نن په پاکستان په افغانستان کې ډېر بدنام دی ډېر بدې ردې ویلې کېږي زه خوایم که نه جي او څه دغه دی یعنې حق بجانب دی هغه سری جن دی ولې حق بجانب دی حق بجانب دی ګوره که نه جي دغه پاغړو د د ضیا الحق په وخت کې څومره د مونږ ګوره دا طالبان وو که نه جي دا بیا خو وروسته چې راغلل طالبان راغلل اوس ورته ډېر بد وایي زمونږ سفیران چې کوم په کابل کې وو جی زما مرګری زما کولیگز اگر ټول وای چې د دین پرو پاکستان فرندلی حکومت بلډ ونه په افغانستان کې ایگزیکټلی هم داسې ده وی مونږ ته دوی وی دوی به مونږ ته وی چې مونږ ته وای چې مونږ تاسو له سو چې څه غواړې هغه مونږ دلته کوو نو د پاکستان خو همیشه دا خواهش وو دا نه چې مونږ افغانستان اکوپای کول غوښتل خو دا خواهش وو لجیټیمیټ خواهش وو چې په افغانستان کې په کابل کې داسې حکومت وي چې د هغې تعلقات پاکستان سره ښیي سیجن وي نو دغه چې کوم دی هغه دا موجوده ده چې کوم مشرف کار کړی دی جی دا نفرت د مشرف د پالیسونو ته کانټراست ته ګوره که نه جی کانټراست ته تاسو ګوره امریکا راځي او هغه زرګونو بلونه دې ځای کې راځي او وایي چې سره ده دوی ته ټلیفون کوي او ورته وایي چې خپل ټول فیسلټیز او خپل بیسز او خپل دغه ایرپورټس او حساب کتاب دا ټول مونږ له راکړل د دې ځای نه به زمونږ جازونه چې کوم دي هغه به اوچلتېږي او په افغانستان کې چې کوم دي هغه ځای کې به بمباري کوي بې ګناه خلک به شهید کوي مسلمانان دي زمونږ ملګري زمونږ همسایګان دي زمونږ نیبرز دي هغوی خو مونږ سره ثبت کار نه دی کړی هغوی خو همیشه زمونږ سپورټ یې کړی دی هندوستان سره چې مونږ څومره جنګونه مونږ نه کړي دي هغې کې هغوی مونږ ته همیشه دا خبره کوله ویسټرن بارډر ته پوسټ پکوی جی ویسټرن بارډر